Welcome to Marwat Village Food and Life in City. Chirangi katunko shayo robi viewers. Jodio mach baidar tol shayo sara. Allah mushilara, Allah moroglara, salam humur bande presha khwainduta. Der zor muda. Khair, daugu rozanan shapaham Kabuli Pulao. Au dame washa boil kadeda. Uriji di پیاز گاجرې او دا لږ نیمبو او دا د مساله کابلی پلاو بس دغه شیانو چې پخیږي یا ښه زبردست پخیږي او دا بل طرف ته زه نن ورسره جوړوم کیر به لږ کې جوړ کړو چا ماته ویلي وي چې کیر روښوه نو به پچې وکړو او سره کابلی پلاو ډېر مزدار کوشش به کوو چې جوړ یې کړو دا مې ورته ایښي دي سګلې یو کیر ته یو دا او وریجو ته کابلی پلاو ته دا مې شیان برابر دي د سکرۍ مو خوښې دي سکرۍ سکورونه دا ماله چې مروت والا لږ کې خو پچې کنه که اوس سیټي ته رالو دا وګوره دا اوبه خوټېږي کیر والے پیاز مې کټ کړل مزدار یو نیم پیاز مې کټ کړ غټ ډېر به نه ورچو ډېر سره به نه پخو کابلی پلاو سپینې وریجو ته پلاو ته اوس ادې ته مې دا تقریبا درې نیمې چمچې ور واچول یو نیم چمچاولې دي وریجې یو نیم کیلو واښه ده دا به سره پخو او تاسو ته ګورو کله غوړې خور خو خړې ډېر ښه نه لګي ځکه چې اسیا غټه غوښه یې پچې یو خپله غوړي دا ګوره وریجې داسې مزدارې زر دا نوې دي کیر والې نوې دي پلاو والې زړې دي دا کابلی پلاو والې داسې زر پستې کښلې جوړې سلې ده تکې سپینې اته وګورو لا پیاز نه دي سره ادو پخې سلې دا ډېرې زر پخېږي پستې دا دی رال کشمش یعنی به ممی جان او گاجرې دا به ګوشي کابلی پلاو باندې شاته به اچو اول وزر اول جوړو او دا کیر والے تقریبا ډېرې تیارې سلې بس دا به نورو په سایډ که اوږده وي دا به اوس پخو ګیس پسې تیزوم او چې سرسي دا سرسلن اوس په ورچو کابلی مساله ټماټر مې چې شاینه ورچېږي بس ډایرکټ په مساله ورچو پیاز چې سره سي نو اوس په دې خپله مساله کابلی پلاو سپینه یې ده پلیکنې کابلی پلاو ګرم مساله یې غوندې خو دا سپینه یې ده هغسې شیان یې پکې خو رنګ یې سور نه یې له خړه تک سپینې خو خوند یې ښه خوږي ام وراچولې اوس په ورچو ډایرکټ پسې لږ کې چې سره سله نو غوښه مې وراچوله دا ښه سوکه دي کابلی پلاو ښه سوکه دي هر خاص کار زړګي سړي دا ډېر خوشلي به پخوای سي ټرای دې کوي هر شی دې ښځو ته نه پرېښي خپله دې اوس هر چا کې اوس خو زمانه بدله ده دا چې ډشکې سره سنه ګوره تیز مې ده پسې چې مثالی چې ډشکې غوښه سره سي اوس په اوبه وراچو ډایرکټ ده ښه سوکه پښتنې ده هغه اوبه پاته وې خوټولې غوښې والې نو دا ذایقه خوږه دا به ټولې وراچو چلو رجان تقریبا د درې نیم جمع اوبه به وراچوم مې وراچولې دا لږ چکس ډېر زبردست ټیسټي ده مالګه مثالی چې یي کابلی پلاو چې خو که تاسې وراچو بیا لږ نور اچو دا داسې وخوټېدلې اوس په وراچو وریجې دا مې ممي جان لامده کړه خیسته مې کړل دشکي دا وریجې ورلې ممي جانه ګاجرې به په دغه کابلی پلاو باندې پاس اچو شاته اول بس دا پخېږي کیر مې دوړی شای ده تاسو چې داسې نه وایئ چې ممي جان ګاجرې به کیر ته ورچوي نه به کابلی پلاو ته ورچو کیر به داسې ساده کور وال پخو دا پاس اوس نیمبو لیمن نیمبو مو په واچاو لږ به دې سره اچولې خلاصې خلاصې خوږې پخې سي پستې به سي اوس بس ډکنه به پرېږدو دا او برابر ګیس پسې روانې نه ډېر تیز نه ورو او دا اوس کیر طرف ته رالو کیر والې وریجې داسې پستې سلې دي دا ګوره لږ ټایم بعده دو داسې خپله سره پستې دي آلریډي او لاچۍ به ورچو دلته ډایرکټ دغه جوسر ته جوسر باندې اوس ویو وریجې بس لاچۍ ملک پیک به ورچو به جوسر به ویو شای دوره مې کیر پرېښو لږ کې اول زه دا اچولې جیران دا ډېرې زر ګوره داسې زرې اوبه وچې کړې دي نو چې زه دا اول سنبالې که سیټ که په دمې که بیا به کیر جوړو بیا به دې نه بې پروا سو دا وګورو مزدارې دي انشاءالله تاسو فرمایش کړه او نو ما ویل چې ضرور بیا پخوم انشاءالله هسې ها دا نن سبا داسې خوراک خلک خوښوي
دا پستا ضربو چې زه لږ انتظار ورته کوم. دا تقریبا 1.5 منټ بعد یا 1 منټ بعد داسې اوبه یې نوره وچې کړې، اوس دم ورکوم. بس دې حال صورتحال چې به دم ورکوو. بس خلک خو وایي چې لږ اوبه ټولې وچې کړي، خو نه، زه لږ کې زر دم ورکوم. او دا بیا رالو واپس کیر ته. ملک پیک مې واچول دواړه، لاچۍ او ورسره خوټولې هغه وریجې. اوس په دا په جسر وایو. بس سمپل کیر خو ډېر څوکه پخېږي. کور وال مزدار، کیر میکس ډبو وال نه، دایره نه مزداري. دا ګورو دا مې ټول اوس چې میکس اوس بیا سګلې ته واچوه، اوس په لږ بیا پخوو. لږ کې نوره شودې واچوم. ملک پیک ما ته لږ کې ټینګ ښکاري. چیني مې واچوله 2 ډکنې. تاسو چې چوره واچوو موږ چیني لږ کم اخلو. او اوس هم مزدار ښکاري او خواړه سي، خو لږ کې به 5 منټ پخو، کچا پنچې درې سي ټول میکس سي سره. دا وګورو دروکشلا جوړ سه. دا لږ مې شودې نورې واچولې. او دا کیر درې کوم. اوس په نوره کشمش او د ګاجرې کابلی پلاو ول برابرو. بس دا اوس خوش څه کچا پنر چې شاید درې لږ زبردست لګي. او دا مې فرای پان واخیسته. دې چې به ګاجرې او دا ممی جان دا به اوس لږ کې دې چې سره کوو. لږ غوندې بس دال به پکې واړو چې مچې سره، او چې لږ پاسته سي او خوند خوش سي، سره به سي، فرای به سي. بیا به بس په کابلی پلاو پاسه چو. بس دې ته وایي کابلی پلاو. ښه دا به یې چمچ چینی ورچو، بس ډکنه پشدو، په دم ایږدو، دا به لږ پستې سي. بس جوړې کابلی پلاو اوس په 1300 شینواري ور یو خوراک ته. یو خوراک یو کس کېږي. بس او داسې چې کور چې پکې کې به ډېرې څوکه پرېوځي. دا بسم الله الرحمن الرحیم چې وریجې خلاصې کړو، زیجیرې کړو. واو زبردست. انشاءالله شکشلې پکې سره دی وایي. واو دا نیمبو چې وراچې یې سره داسې کښلې وایي. وریجې دا کښلې پکې دي که ماشاءالله، شکر الحمدلله. دا مزدارې دي، خوش بویجي. اوس نه د بسې دوره مزدارې ده، داسې خلک خوري سمپل. خو دا ګاجر یو هغه سره ډېر لګي کشمش سره. دا وګورو زه یو سیټ کوم. سیټ مې دي ته سکرای چې مې ډیزاین ته جوړ کو. ګورو کښلې شیان دي که نه، موږ دا مروتوال خو کښلې شیان کوي، خو بس خلک. دا وګورو زبردست. دا مې واچول. واو چور پسته کښلې ښه شی ده، او چور کښلې دو ښکاري. زه بیا خونه چکوي. خو اول تاسو جیرې کو ګورو. او دا کیر ده. کیر مې ښه مزدار سیټ کو. فریج چې مې لږ کې شه. او دا وګورو ډېر لاسوړ خو نه ده. پسته او کشمش مې په واچول چې زه وچکم. بسم الله الرحمن الرحیم. یم زبردست. او اوس چاوړې پسې چکم. ته وګورو چې روکښلې دي ماشاءالله. او که تاسو ته دې ویډیو خوند درکړ به ضرور کریډیټ پاره ما چینل سبسکرایب کو. مطلب دا یو شی چې دا تا کریډیټ څه کریډیټ یعنی دا د انعام څه بطور انعام. تhank you so much. جزاک الله. خوش رہے، آباد رہے، اللہ مو کامیاب کا ٹول خیرونه. اوکے جی، اللہ حافظ. جزاک اللہ.